اب منس کے ہو جمع جمع بے جمی منس مکوے جمع کوے دا جمی ثواب یو پا اویشتے دان لمنس کے چی اویشتے اوکر او جمع کے دیئے اوکر برابر رمضان کے گوری دان غرط نکے رمضان ثواب یا تماشو گوری دان لچی یو من دیو پہ یو من او دا جمی دیئے اوکر ریل بے فرق دی او یا دان لدا جمی یو برابر دی او بیا پا رمضان کی یو پا اویا دی تم رنوی اجر دیو دیکھ بے ثواب دی جمع لخام خاضے او جمع کی شرکت خام خاکوے رضم آرونو نو گورا خالق ننا خبریگی او دق کرنگی چه زکاة ورکے قبل سو خبر نشی او چالا چه ورکے اگر خبر شو رہے کتبا در زکاة پانا نموی پڑے پڑکی در زکاة نیا تو کہ انو آگا صدقہ ہو معلوم شو کن جمع دے شیرا کر واحد در مجھے اگر عبادت تے کہ دسو اپنا خبری کے سو دے نمبر خدا بچیگ نا خبری نا خبری زمان صاحب دا ہدایت دیار لسکا لگے دا ہدایت لکلے دا اور اس تو بیا پتہ لگے دلی دا شاگردان میں بھی لیدی کہ دیار لسکا لگے دا ہو جائے او پدے رو جائے خدا و بچیم نو خواب رس تو پتہ ہو لگے را خدا بولا رو خیر اولا او دا بولا رو کی را نو کی بے خود خدا تبیوی دا دروازہ بے بند رکھلا نو تعلیب تبیوی شاگرد ترا چرا رو خیر خورا نو شاگرد بڑوڑے خورا ویزا اس لار شا نو ابا لار نو خود تبیوی راشد علیو فی اوسا نو خود بیوی گئی دا دو خورا او شاگرد بیوی کی دار دن پاتی و مالی خود نو چی پر او جی تزر نو خبری نو خبری گی نو اصو ملی خاص زمان دا پارا دا بل اس وقت تا نو خبری نو خبری او یا بعد علماء او جی اصو ملی زمانا دا خاص دفتری دی توجیحات علماء کری دی و دا یوی کافی دی و انا اجلی بهی بدل و دوار کو نو چی تی بدل اللہ وی دوار کو منو رو خوم اللہ وی دوار دا دیم علماء ملال قاری و صاحب دا این توجیحات کری دی زبیرہ تمہ دے دا رہا ہوں ادا اذا نور و عبادات و ثواب با اللہ دا فرشتو فلا فرقی رلی و مخبر انا اجدی بہی اللہ ودا اوچے اللہ پا خبلا ورکی تو دا اللہ شان بھی اجدی تو چالے ہو شے ورکوم کے دا پلان کی لورکا میں لگ بورکوم اوچے پا خبلا ورکوم ہو بیا جو بیا ڈالا بیو لکن تو مامو کے شے بنا ورکوم انا اجدی نو ثواب د دې روزي جنت قسم دې دې مبارک میاشتہ او د جنت در رسیدو میاشتہ چې سړی پکې ځان جنت ته ورسي بیا څه وایي وهو شهر المواسات دا میاشت خیر خیر کوي یو بل سره خیر کوي غریبانو سره مدد پکې وکړي خیر خیر کړه بشمنی ورکے غریبانان اللہ مسکنان اللہ ہر چاہتا پا اقبل گوان کے فقیران و مسکنان معلوم دی زکاة کو باسے پر رمضان زکاة کو اصل نا دی چی کل در باندے کال پورشن ورکے با کو خیر پیتے رمضان کے ورکے پیشکیم ورکے پر رمضان کے نوارے کا ثواب یو پاو یا شو ثواب ریو یا او دو امدا چی رمضان کے عموماً کارونا بند شو او دے دمانا کے خودا کرونا دا وجہ نبیا کارونا بندی نو غریبانان او تری پریشانے دی نو ہر انسان سے باغ زکات فرض دے ورے کہ دے غریبانان لو پیشکی ور کے مزدور کار غریب بسی 500 شپک سو دی اڑی دا خدای دی کی بیماری نہ راولی کہ پیرا لے شپک سو دی بخل بیمار باجی او کلی بک خپل بچو رکھے تو مزدوری کو تو شہر جن کار دے یو زر دول سو روپے غریب اخلی دیاری بار دے کل دیاری او لگی کل او نلگی پیند سو ایش پک سو روپے اخلی اجزانان دی غریبانان دی لور ور پسر دا ودائی با گران کار دے دوی ور پسر دے وادا بو لگی گران کار دے خیت ور پسر دا او دک کرنگی دے خدا خدی دا مور دا لونو دا بوی خیت دے غریب پا دا غیبی دی نو دے بسکی خواہ دے بسکی دی ماشومانو سر سکی او چی بیماری برا لو ڈاکٹر للار دے بسکی نو دمارو نو خیر تے کڑے پتے ہو گئے پیشمنی ورکے غریبانانو لا ماخامی ورکے غریبانانو لا قسم دے زمون صحابہ با بخبلا دے یو دل یو میں مرا رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائے دے بسو کور تبوزی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ ویدبے ہوئے د کور ته سین دوت نو بی بی دی ام سلیم بی بی وا بی ام سلیم سشتا زه پر رسول الله صلی الله علیه و سلم در رسول الله مبارک میلما می روست دا غ میلما دی مارا واسط د حضور پاک می نشا باس بری بتو نو چاله دل ما و تو نو کو تنی تا خدا ما شومان و سلیم و راستا وی نو وی می سی بیا وی دا ما شومان دی ودای دا ودای ما شومان غریبانو جړل وگیو
خو پلو بو مو بی مشغول لار مشغول کلا غیب ذکر ناری و ذکر واہ واہ تباو کی دا سے مونگو چه میلما دا دروازی مخ کی دیری گی ولر دے کسی کو نظر گندشاک و دروازی دا دا نگار خو کورار سوی فقیر مسکن توی خیر رو رای دخلی مو بخا یو خدا سوالگری دی کیا کسبی سوالگری دی زنانا نن سبا پدیلار بزرگ کی گرد یو پدیل دی رمضان کے بین خصوص خلق و بسیتا موٹر شیشے دا بھائی زنانا بھی او تکلا کسانی بالغان رتل بنکے خدا اغا سوالگری کی دا بھی خپل قسم گردو رہے مور کرے ادھے پدے پخپل کری کی غریبانا ملا رہے رتل بنکے ام مسائل افلاتن ہر خود بھی سرا سوال تک جنکو لپین دی جنکے پر خصوص کی گردی او پر پیخور کی دی سرا مدد کل دا دوی سرا پر گناہ مدد کل او تعاون علی الاسم والعضوان پر دونا و مدد نکے یہ رچے رہتا پتہ ہو لگی کہ دارا کسبی دا کسبی دا مانا چاہتا دے کار تا سوال جسار ہو لی او زنگو تا روپے گٹی و کور تو لی او بیادا دکانداران ہم پی پی گئے او دا تاجران ہم پی گئے غیتا پتہ دا او مسکنان فقیران اس سوال کئی ورکا تا خدے نمی رہتا وامی بین کل ورکا ریبے گا تے ما لار چاہ اشکرے اوڑا والا ورکا غریب دے کجوری والا والا صاحب چی خوری تو پوستے کی اوڑے ہوتا گاورنی دا کور مخ کے بولنے ظالم دا خدای نا نیا رہے نا مال خدا نا خدای در کرے دا تارا خلا رشتی شے غلے مور پوری شے قسم دے اللہ پا دے قادر دے چی دے یو نے واخلی او بل لے ورکی دے یو نے والے او بل لے ورکی پا دے رب العالمین قادر دے کرے